چې بار داسې بوري پرتی او دنه تیز کی واه رمیز لاړه ما ها کوروا کبر ما بر بندو بس وکړه ضروري خبرو دا سکار دے گا نا چنن دیر از یاد واری از دار باران امکان دے درے سنور رازی بو امکانی اس مونگا رو تو پا ستوڈیو کی بلین نوا تیارا و بورشیو نو اس رو تو زچر تا چکر لا صرف زیما او رمیز دیرا سرا رمیزا پا ٹوکو ٹوکو کی پا گب گب کی زنگ دوم رومین نو سمر لیر چی مونگ را لیو اس مونگ پا کڑا کل ترو رسیدو او رمیز گب شب لگی ما تا کلوی ما تا و دانم خواه پا بورد چی زردانم لگلی ما تا بوی دا خواه پا گب شب کی دیزه ترو رسیدو اس کڑا کل ترو رسیدو او دل تا گندی را لیو اس تا ماستا این بانگونو ہوئی ای گتا کلی کی او زم گندی را لیو ماستا این آگانا سور بود راوڑی دکھو دیر زیادی لیتا کڑی را منی نا دا سی کر دیکھا نا برو از ما پا گاڑی کیا سینسر خراب دی نظام آقا بزر ٹک کما او چکر با ملگو ستا اس سام خواه را نوست مونگ مینگواری ترا رسیدو او پا کم کار تیزر آگلو مکنه آقا کار میو کو در رمیز پلاس که چیز سینسر خکاری در مواق استو اوست پا دازم اسری لورم آقا برای لگی او دی پایده دار چه بیا تیلو خرچک مشیده دا مرگره چی دیگه نا چه روانی بیهی پا زور است کولا خب اینو شکر الحمدلله کار ختم شده مصری او لگی ساری کلو او کار دا چه و در لازمی کول پا کارو زګه دې سره ګاډم ګرمي کې د تیلو خرڅېم سي وای نو دلته چې کومه نخې مخې وي هغه تم لاړې دې سره دا ډېر لازمی کارو نو اوس پس ګورم زه اوس پس زم برم لنجې بیتا خاص تا ته نه جو کته به زګه چې ډېر زیات و را شي دا نو دې بلال شو او بیا برازم نو دا وره پورې به زو ان شاء الله چکر به لګو ډېر زیات مزه و کې چرته زما زم سره اوسه ترمیزا شاید دوم رسیټ ته تمه ته ولې نه ځه غلطه صحیح کنه صحیح کنه دا ویڈیو نہ کو جائے تیزا کا بولا کہ جیپ وینی ماشاءاللہ ماشاءاللہ خبرو وز دل دلار جدا کی گی یو لار دل کالام تا بل تل ملم جبے تا ان بوزو ملم جبے تا او خاص تاب تا مو ارادہ نشتے کم زگے وہ غری گنا ناغے بور انشاءاللہ ارادہ منا نوست مونگ رو رسیدو وہ رو تا او دیر زیادہ وہ رو شیدہ تا استے خیو ہاں مہربانی خبرو اس منگور تو کسی گن راجا داوی نے ماشاء اللہ یار تم رڈیر ساڑھے دے ماں سو رچو جائے داوی نہیں اور ډیر زیاده مزه کې خپل موسم دی او لږه لږه سیوا لګي او ډیر ځای کار دی تیر کې کوم ځای خوایږي ها زړه له شما لکه خطر پکې نشته نه نه یارا ټوب کې کنه ما یو کې نه کنه رمیز لاړه ما کورو کور ما پر بندو بس وکړه ضروري په ګرایله ما یاره خنن یاره د مبل ور چراغ له مې یاره د مونن یاره د مبل زالک زنی ولې عمر سره سره ور امن دی والی پور دې څه کسان ته لړل غنا
دی ټول پکې نشورات لې مورته زه پکې سم ډیر جات مزه وکړه رمیز راته وی کنه وی په یوټیوب کې تلل شاول او بیا پکې زه زما نو زه پکې لاړم بیا وی زه نه زما مرا ډیر جات یار یو ته پکې لاړې کنه نو پای راک ته کو کو شي او ما زه نه زما هاي دې نو ما خندل بره په سر ټول خندل تا به مرته نه نه زما بیا زما پر خلا خاندي نو بای که ده خنده سنو ایس سوگ نشد لازه لرنم تینکیو سو ماچ سنگ جلده و راوه و علیکم سلام بخیر بخیر مربانی رکم زین را لی سواد کابل خواه ها چرک باگ کڑای بس ہو رہا ہوں مانو دو کسانو چر کھڑے نہ شو کھڑے گا لگ تیار کو سی نو بار ڈیر جت یختے او کوش ڈر گن رو تو ڈیر جت چڑ دی گنا او دل دو کڑائی و نہ کڑ دا نہ بگاڑ کی نہ سیو او زنت ہیٹر لگو دے دے کڑائی تیار اسی اب خرو ناراض ہے زمو روٹا تیار شو راجو دن نہ کمرے تا دل درا تور بل کڑے دے او روٹا بدل تا خرو سیدا پدی ور کی صرف ور بس ور غاڑے دنا سے بار ور وری ورک شرمونا اسخرے چې ګډ غوا خو بیا اور ته زوره نشته بیا خو ګرم شي نو زمون روټایر اور اسه دا آی های و زمون کړه ایر اور اسه دا او رمز لګیاره ما دې ویډیو کا په خپل لګیاره خبرو روټای مو هړله اوس ګاډي ته روخه تم ډیر زیات ساړه دل ته اور بل خو ور د بند شو اوس په سره له چای چیسکو او رمز ته ګربلې یخ ګرځي چې بار داسې بورې پرتی او دن نه چیسکی واه اگر مچا ہے مانم ہم جا راشا کنا ہے لگ راشا ہوں لگ راشا ہوں دول اٹھ کے وارو ہوں بیازو اما ہم بانگی ہو سنگا پشیو پلارا مانی خوی ما گاڑی نواز را گئے نو آو غرسا رو رے خیر دے برابر ہے خانو دا وارو امگر مصر بٹو باس و نویستو سرا خبروں میں سواپا شو خو نرے نرے پونے پونے وارا واری گی دیر نرے دا کاما دا تاست کی جی سمخ کارم نشی دیر زیادت رو رو دا تسوی نئی دوی نئی واس مونگ رو رسی دو سواد نوی پارک تا اور امیس تا سوائے زپا زنګو پاکستان کې زنګما هغه مخ کې زهر دمه ما د سره هیر ته هری با جنا دا کولیګا دیو جو اوس پزنه نه راګا نو راځي جزو دا ال دا خو یې سو کوم نه راګا رمیز تیر ځل جوړل یو اوس په پتا لګي ډیر زیاته مزه وکړه اوس ته پای واپس شو او زه کور ته اتې نو خبرو بس کیسه خاتمه یو خطرناک شی پاتې دی رمیز وینې نظام پکې او سیده زو کور ته نه وخت لري حزن رسول سیده کور ته خبرو نوم را رسیدو کور ته زنګ بلاګوم نه دې زه پر امید دې د بلاګ بس تاسو خوښ شې نو تاسو خوښ شې ویډیو لایک کړئ او چینل سبسکرایب کړئ مال راکړئ دا تاسو کې لایک انتظار کوي الله پاون بابا